على رامندك سلام عليكم دا هو ابي سيد دي وعليكم السلام چترون لك ابي بيدر جواب ورکوس يا بچي سل راغلي دي مار دا ماشوم رو لك کپڑے گنڈل دي هاي هاي بچي يا ما ملانه دي گنڈل ماشينا ته خراب شو کنا او مونږ زو چا مبارکيلا نو چرا شو نو بیا بل لو گنڈم سيدا ني نو سرن بوزي نو بس نه زاب دل خوږي ما ما ته چا خپل کم دي په دویا غتنګي نو تا باندې هو سمت او کنه مونږ هو سره سيزو مونږ خپل بچيو و ما موټر سیکل نشته دا بس کو پیاده کو نشه بیبی راځه بس پلار کې بچنه چنچې ته وږي چو او کنه چې چنچې کې نه شمتلې ها انا سلام علیکم ورته سکلو ماما وعلیکم السلام ا بیبی کار شو خیره بس موټر سکلو ماما خلکو له موټر سکلو په کاره ورکې خیر دی ماما هرې دی به هرور سنگې هي خیر دی يرورا و منګه غ خپل رور کې روان یو کنه دا غوی غلار ډیره خوشی ده چنچانې مخوانه زی نو که دې خوښي کنه طالب مونږ پیسې درکو په دې ګاډې به مونږ لاړ شو نه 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 ولې زه چېرته لیوانې یم چې ستا زوی له به زه خپل موټر سیکل ورکوم ولې موټر سیکل ماما ولې ما کې سوچل نه چې ما نه راکړې موټر سیکل خبره داسې ده که نه چې یو خو تا له چل نه درځي ته خو ما چېرته هر ګاډۍ ته هم نه یې لیدلې ګپ غیر شي راځي ګوره په سیکل باندې په ډنډو کې دېر شپې چلي زه کړې دي مجبور سوخپیدی پدې زکور ناسې مو پیسې را لګټي نو لا سوخپی سو کور دې نو دا موټر سیکل دې کنه ته ما په مطلب پینې شوې کار مال دې کوي ها ها خیر دې نو پیسې ور دې زیات در کو بیبی وته وای چې په کنه یا بچی چې زې مو نو تاسو په اړه نه نه ای رو خبر تا وکړه پنده چل دې کنه زې زې مواری لم کنه چې په ګاډي پټي سره چلو شو زې به شو دا ما کار پېښه نو ته را غلارم خوشاله ګاډي پم نزي او کو ګاډي نه چا واغشت نو بیا بسي څوک پم نه لی ولې زه تا ته جوړه کو دي خوخه ځخ کارم سر په پیدل مات کوا يرورا او زه له په سر ولې ما پکانی ها نو چل دل درځي چل ما داس راځي دي داسې تارم نظر بس ما خو هم چرتنی نه دل په نوزه کوي ما خپل غر چې ما ډیر چلو لري استاد یې ما په غرونو کې چلو لري او را خوشه او هم 100 روپیه براکي او خلکو ته ګاډي په سو ورکه یو ورځ لا زه په 200 روپیا ورکوم نو په 200 مونږ نه راکې نه نه ورځه شه دا 50 په زیات ورکو 50 ها 50 په زیات راکې ها 50 او پټرول هم پکې لا واچو ها ها واو دا به بیا پیسې دي او بس بیا به درکو بیا به ورکو کنه بیا چې ګاډي لا ول بیا به درکو بس اوس په مراکل وې نو تخت خو نه نو دا به ځاس چل دي کنه چې ګوره په ګاډي باندې ډیر زیات خیال کوي را لخوا بیا به شو دا یو د غریبې ګاډي مې دي او کله به راولې بس ما ديګر بم راوستي ما دا په وخت باندې راولې خو ورکه په وخت راولې سيد زلره بوشاله خدا دا دې سينګ کې ناستو دا دا چل دوره خو نه خبر کړ دي دا خو مسی دا خو مسی ټوي کولا ها دا څه زما په مخ کې روان کچې نه نه بس مې روان اوس به روخي دې ګمې رواني کړ ها دا دا ګړې خو نه شاټي کې ختم دي يم طالب ام کار غو او مال ام کار غو السلام عليكم دا دا بس په وخت راځي بیا یا بچی خبر تا خوښ کیا پنځه ته مالټو ته ورګه چې غرو لمی مالټي مالونه جوړه ده ها ما زه معلوم دی بیبی راځه بس اواز تر راکو یو درګه ها دا زه ما په خپل برک نه لید په قلال قلال ده ها په قلال یا بچی یا بچی دا شتین بده دا بل لا بوله کنه حالا بیبی دا سینگا موٹر سی کنه دا گورا حالا فروغ والا اولادی خوشا بیبی آره نی راتا ہوئی سلام علیکم ماما سلام بیبی دا مالتی خدی کنه مالتی خدی خبر تفک کدی پراشا یا بچی ویم سو درزن والا والو ایمیا بیبی نیم درزن والا بس والا زا یا بچی یا پینزه درزن والا والو سیدا نمالی بیبی والی چی من کر راجی والی من کر مالتی روڑی سو ضرورت درد
بيبي دا ما ټکورو چې خوګه دا کنه یا بچی انا همله بيبي اسی به سمې وې ما مور ته سنه وې او ته ته مې وې خدا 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 یا بچی را پاسې ته مولا لګا ها دا والا نوپ دا کور نه راغلی اے تو دې بچی ما د سلور په وله وای سي دا دا بيبي دې وله وای زه خدا د سلور په وله نه یا در بزا يا ماما يا بابا تشونغالاكا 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 ماشاءالله سونو خپل غټه غانې دا یا بچی دا خو زمام خیال دی کنه به مغه ما مال بر خپل او غنی او لړو سنگر خو خاله بس راځه بیبی د ستا سنگ خو خي تاو کنه راځه دغه چیل ډیر خو خي راځه بیبی سنگ خو زمام کم خو ها چې له واځه ما ما خو نه واځه ما هم خو خي بس ورته سنگ بیبی غم مت انا بيبي ها بچي موټر سيګه خو ډایرکټ شو بس دل ته ور نو تا هو له کوک تر اكو سکو دا ګورا بس بيبي خير بیا به وخي جوزا خو او چې راځه شابا درازه بچي صد دراغه شي چې د ماما دي چل خو خيو چل خو ها کنه دوا کو چې بس پور راغه دي چې غني ولا پکو لړو راځه او راځه بيبي راځه الله ده خير ما شاء الله ماري بنا کوي هم را خپل غټه غانې دا ما شاء الله بيبي او کنه بس ستر ګوره فورې ساتي بچي را السلام علیکم ماما وعلیکم السلام سلام علیکم وعلیکم السلام ماما که خپکیږي نه کنه نو مونږ ځان له غني ولړو ولاله کنه خانو غني کوم نه راوالو هغه دی بابا هله راځه چتیا نو یو بچی خبر ته غوت کړه کنه نو دا خو لا پور نه درخه ته پسه کې لړی نو بیبی نو خیر دې کنه لکه انتظار بو تو کنه نو نه کنه بچی بیا خو برابر نش پشی ما مال کړه زونه وخت لري کنه خدا بس راځه بس بیبی قسمت کې به نه نو او کنه ته ير ور دا به کړه دا پور راخی دې ته تقریبا دا سینې ما ګنټه انتظار پکاره وای نیمه ګنټه خدا بیبی سره ګورځه بچی دا څنګه چلیو نه تیار چلډ ته ګور کنه نه کنه بیبی پردی دې سکے ها او کنه ترا دې بیبی سره ګورځم چې دا څنګه یو خدا یو بچی ور پرو نه ذکر نه نه خوښه ها دا غوري ډیر ګرم یې هبا چی الله ماشاءالله بس تور پکاسه راخته دې خو ها او کنه یا بچی ورونه ګرځي ګرازی ته دې خو یا نازه نازه بس قسمت هم خراب دی بیا به ان شاء الله راشو ها او بس ماما ته بدوې وستر پر غانې ته مرګلو خچل پکې دې بي بي ورشه دا خزه راځه ماما سلام علیکم دا الله دې مخرب ولاړو ها بیا به راځو د خیر چې خیر وځو ادا بیبی انا بيبي موټر سکرو نیواله دا دا په قلار یو شي په قلار او نیو کنه بيبي موټر سکرو ځان لا پکې غټ غني کورما یا بچي داسې کېوالي اخیا ته ماشوم اخوشه دا مې یم نه کېلا مې دا ورکو کوم څنګه دا کو چاله مې ورکو ته ډېر غلط کار دی کو خما سم کار مې کو وله باغ ته پوت غني اخلي اے مکل کو ته پوت کو ها ال ته مشر نه سوراته وي چې سونه کړی وي او یا صدا نه چاله ته پوت کړی دي هغه مشر ماما ا بابا نا هاو هزا بیا چا غړ کړی بیا خو ګډه ګډه وایې زه په خپل دل ته مزدوري ما بیبی شابو سی و په مخې و نه بس پیر یې بچي اخه ما سم بیا شو دا وي خبر تا خو کړه نه غریبه نه شپې خلکو نه ول ته پوس کو نو بیا ډب ور کو کنه مونږ غلط ورغلی نه ولې نه ما ته ته بدلګي وسه ته پیلانی ما چې ما ته بدلګي تا ته پوس کړی دی خازا سی ربا زا خازا بس شابه زا نیمه کا زبا زا زه رو غړم رو غړم صدا ته به راځه سو کی شابه زا علي وي ته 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 ماما بچ ورزما ماما بچ ورز دا دوه کوم غلې ماما بچ ورز مې دې چټي کا دا دې ټوکې داري ما دا دا خیر کوم ما دې بيته را کې دا دا را کې چټي کوم دې په چټي پیدا ماما ماما نه نه کوم غلې غري برا کې یو ور کې یو ور کړه دا څه کوم پر دریو سم غره ها پر دریو دا چې ما درې کې ټول دوی سم
زګور شو وام دګور حقار دی راوستو ګور نه خبره دام پینځه چکه ګول ده خبره نو ګو چکه یو چکه په 500 روپیا ده ها لاندې سو بس کفار سی مال ماما راک کنی زه حشا بس بل کار کو ما در کو ماما راک ودا کار ګوري راک را کنی اچ زوشا برازه ورګ به به په موټر سیکل له کوما نو واخره بس لري نه کیدلا هغه چې لاندې ګوري موټر سیکل راولم دی خو ما خام کو په انتظار انتظار مې ورته دا ملا ماته شوا تاسو له خو ما موټر سیکل درکړو دام سره وسته صفالو راته وایې جاړه ما وای
دعوی چې دې ویل دي او دا موټر سیکل نه ورکوم دا چې دې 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 به مالو پورا تاوان را کوي پورا شین زره رو دې موټر سیکل ما په دا چا خو غني په بل را کړ روان چې پر کې خو دې نو تاسو کوم پر کې خو دې دا چې چل نه کنه بیبي چې پورا شین زره رو به مو را کوي پورا شین زره او لمه ته شین زره رو به دې خبرو کا